تاسو به یو اس ای، یو کې، جرمني کوم ملک ولان تاسو اکاونټ جوړون غواړو بغیر د وی پی ان، بغیر د سیمه. نن زه تاسو ته طریقه وښیم، بیخي اسانه طریقه دی. ګوره جرمني ټیک ټاک وي، یو اس ای وي، یو کې وي، څه دا تاسو جوړ کو. 10,000 فالوور وي، 1 लाख واچ ټیم وي، څه دا تاسو پورا کو. تاسو اکاونټ په مونټایز شي، بعد کې ونه تاسو بیا پیسې ګټلی شو. څو کسانو پوښتنه کړې وه نجیب یې اسانه طریقه وښه، بغیر د وی پی ان، بغیر د سیمه مو به څنګه جوړو. طریقه درته ښیم، اسانه طریقه دی. ویډیو ما سره وګورو، کوم ملک ولان تاسو جوړون غواړو په اسانه طریقې جوړولی شو. ګورو سکرین ته څه اوس درته وښیم. حاجی تاسو سره کوم ټیک ټاک وي هغه به تاسو ډیلیټ کړئ. یا ګورو ملګرو ما سره وی پی ان نه دی کولاوي څه نشته. تاسو به څه وکړو، لاړ به شو ګوګل کروم ته. د سرچ کې به تاسو ولیکو ټیک ټاک. ټیک ټاک مو څه ولیکلو دا به تاسو سرچ کړو. دا پیل والا اپشن تاسو ته راوښلو ویب سایټ، په دې باندې به تاسو کلیک واخلو. څه کلیک واخلو تاسو ته به ټیک ټاک کولاو شي، یا به ډایرکټ لاګین لیکلی وي. که نه وي لیکلی لاندې تاسو ته پروفایل اپشن یې درکړی دی. څه کله تاسو پروفایل باندې کلیک واخلو نو تاسو ته به ټیک ټاک راوځي، خو هغه کې به تاسو ټیک ټاک اوپن کوو نه. په د سکرین لیدی شي دې کې به تاسو ناټ نو باندې کلیک واخلو. چې په دې باندې تاسو کله کلیک واخستو د اخري ته کسې مسؤلین وکړو، دې باندې تاسو کلیک وکړو. هغه نه بعد بیا تاسو څه وکړو، دا تاسو ته اپشن یې درکړی لاګین. په دې لاګین باندې به تاسو بیا کلیک واخلو. څه کله ملګرو تاسو دې باندې کلیک واخستو، دې ته به ډېر زیات خیال وکړو. اوس زړه آی ډي مو نه کړو، مونږ نوي جوړو. تاسو به څه وکړو، دا هغه ځای کې یو اپشن درکړی دی لاګین ټو ټیک ټاک، په دې به کلیک نه خلو. ګوره دې ځای کې به سین اپ راوالو، لاندې څه لیکلی سین اپ. په دې سین اپ باندې به تاسو کلیک واخلو. څه پاسه د کوم لاګین اپشن دی دې ځای کې سین اپ راغلو، کسې لیدلی شئ ته. هغه نه بعد بیا تاسو څه وکړو، کنټري به سلیکټ کړو. کومې کنټري والا تاسو لوکیشن سوري ټیک ټاک جوړو. دې ځای کې زه په دوبۍ کې ژوند کوم، امارات یې راخستی دی. په دې باندې به تاسو کلیک واخلو. څه کله دې باندې تاسو کلیک واخلو نو تاسو ته به دنیا کنټریانې راوځي. څه کومې کنټري والا تاسو اکاونټ جوړو، یو اس ای، یو کې، جرمني، نو هغه ټولې کنټري دې ځای کې اویلیبل دي. زه به اوس دې ځای کې سلیکټ کړم، فار ایگزامپل جرمني. د مو ته جرمني راوخسته لیدلی شي. په دې ما کلیک واخستو، لاندې مو ته اپشن یې راکړی ډن. په دې ډن باندې به تاسو کلیک وکړو. څه کلیک مو واخستو، هغه نه بعد ملګرو کسې دې ځای کې جرمني اپشن راغلو لیدلی شي. هغه نه بعد بیا تاسو څه وکړو، دې ځای کې د پاسه لیکلي یوز یور فون نمبر اور ایمیل، په دې به تاسو کلیک کړو. دې ځای کې به تاسو عمر ولیکو. 18 سال نه به عمر زیات لیکو. کوشش کوو چې تاسو ریل عمر څه کومي هغه لیکو، نو که تاسو نه هیر شي بیا تاسو ته پته وي چې یاره مو ریل عمر ورته ورکړی و که نه ډیټ اف برث، نو بیا به تاسو نه هیرېږي نه. په دې به تاسو کلیک وکړو. اوس دې ځای کې تاسو موبایل نمبر غواړي. زه په امارات کې امارات کوډ یې راواخیستو، دا به مو ختموم. په همدې باندې به تاسو کلیک وکړو. کومې کنټري والا تاسو یو اس ای، یو کې، جرمني کوم والا تاسو اکاونټ جوړو هغه کنټري به تاسو دې ځای سلیکټ کړو. دې ځای کې ما سلیکټ کړه جرمني. ګوره اوس په تاسو یو نجیب یم، اوس خو سیم نشته، په سیم یې نه جوړوم. دې ځای کې مو ته بل پاسه یو اپشن یې راکړی دی ایمیل. په ایمیل باندې بیا تاسو کلیک واخلو. څه په دې کلیک واخلو ملګرو، دې ځای کې به تاسو نوی ایمیل ویر کړو، هغه باندې تاسو بله آی ډي کولاوه نوي. صحیح دی، دا اوس ما ورته ویر کړم. بیا دې ځای کې تاسو ته یو اپشن یې درکړی دا وړوکی انتې، په دې به کلیک واخلو. بیا به تاسو نیکسټ کړو. څه کله نیکسټ باندې تاسو کلیک واخستو، دا به تاسو جیمیل ته یو کوډ واستوي. صحیح دی، تاسو نه کوډ سوري دې ځای کې پاسورډ غواړي، کریکټ پاسورډ. تاسو یو پاسورډ ورته ویر کړو ټیک ټاک ته. څه کله تاسو پاسورډ ورته ویر کړو، دا به بیا ویریفیکیشن کوي. هغه نه بعد به بیا دا کوډ دی. دې کې مو ته دا یو تصویر یې راکړی دی، دا به دا کوږ دی، دا به سیده کوو. دا کوم غشی نشان دی، دا به ګوتې سره یوسو، ګورو ورته، دا اوس سیده شو. لیدلی شئ دا یو ویریفیکیشن وشو، خو یو کوډ والا پاتې دی. دا وشو. اوس مو جیمیل ته کوډ لاړ دی، مو به هغه کوډ راخلو، هغه کوډ به دې ځای کې انټر کوو. خو کوشش دا وکړو ملګرو نوی جیمیل جوړ کړو. صحیح دی، نوی جیمیل څه نه وي، بیا ګوره زړه آی ډي تاسو له کولېږي بیا پیدا نه کېږي. ښه زه به دې ځای کې اوس هغه کوم کوډ مو ته راغلی دی هغه به زه دې ځای کې انټر کوم. دا کوډ مو انټر کوو کې لیدلی شي تاسو مخې ته لږ لوډینګ یې چالو کړه. دا به اوس ویریفای شي. ویریفای شو، دې ځای کې مو ته تاسو ورته نوم هیر کړو. تاسو څه نوم چې ګرو ټیک ټاک اکاونټ ته، که نه وي جیمیل ولان ډایرکټ د نوم راخلي، پاسه سکیپ اپشن درکړه. په دې باندې تاسو کلیک واخلو نو هغه به سکیپ شي. زه دې ځای کې نوم ورکوم ملګرو. کله کله دې ځای کې نوم خلي نه، بیا به تاسو څه کوو، تاسو ته دې ځای کې نوم څه کوم وي هغه لاندې تاسو ته اټومیټک جوړوي، تاسو بیا هغه نه سلیکټ کوو. اوس دا کسې زه ورکوم خلي نه دی، صحیح نه دی. دا لاندې ګوره کسې مو ته دا اوس نومونه راکړي، دې کې تاسو ولټو کوم یو تاسو خوښ شي، په هغه باندې به تاسو څه وکړو، کلیک واخلو. اوس د یوه باندې ما کلیک واخیستو، نجیب احساس 33 دا ما ولیدو.
دې باندې مو کلیک واخیستو، دې کې سین اپ آپشن یې راکړو مخته والا، بیا په همدې باندې تاسو کلیک واخلو. څه په دې باندې تاسو کلیک واخیستو ملګرو، دا به لږ لوډینګ وکړي، تاسو ټیک ټاک اکاونټ جوړ شو جرمني والا لیدلی شي. دې ځای نه تاسو چیک او تاسو کټګري نه شو چیکولی، بیا به تاسو ته وکړو. زه تاسو ته اوس ښیم تاسو پروف سره، تاسو پلی سټور ته لاړ شو، پلی سټور نه بیا هغه نه بعد کله اکاونټ تاسو جوړ کړو ګوګل کروم کې، بیا به ټیک ټاک ډاونلوډ کړو. زه کله ټیک ټاک ډاونلوډ کړو دا به انسټال کوم، انسټال یې کړو، دا اوس مو سره انسټال شو. زه به دا اوس کولاو کوم، دا ما کولاو کړو. اوس دې ځای کې به مو هغه آی ډي کومه دی هغه لاګین کوم، سړی دې ته به اجازت تاسو ویر کړو، اجازت مو ویر کړو ورته. دې ځای کې لاندې آپشن درکړه پروفایل، بیا به دې پروفایل باندې تاسو کلیک واخلو. څه کلیک مو واخیستو، دې کې تاسو ته لاګین آپشن راوځي، ډایرکټ دغه کیسه انټرفیس پوي، دې ته به خیال وکړو دا چې نوي ملګرو غلط شو. لاندې تاسو ته درکړي سین اپ، پاسې درکړي لاګین، څه لاګین آپشن پاسې درکړي، بیا به تاسو کلیک واخلو. صحیح، څه کله تاسو کلیک واخیستو کوم جیمیل وي هغه به ورسره سلیکټ کو تاسو، نه بعد هغه جیمیل ته یو بل پاسورډ لاړ شي، څه پاسورډ لاړ شي هغه پاسورډ تاسو ورته بیا ویر کو. اوس ما ورته پاسورډ ویر کو، پاسورډ مو ورته ویر کو. ګوره ملګرو دغه کیسه انټرفیس پر راشي، دې کې تاسو ته یو سلیکټ کو، سلیکټ کوم که تاسو کټ کوم هغه تاسو مرضي، څه مشکل نه لري. صحیح، دا به زه اوس څه وکړم، کټ په کوم پروفایل ته راغلم، وګورم ما هم هغه ټیک ټاک کولاو شو، څه لیکلي نجیب احساس 33 په 3 لین باندې ما کلیک کو. کریټر ټولز باندې ما کلیک واخیستو، ته کلیک مو واخیستو، دې کې کریټر ریوارډ پروګرام مو ته ورکې راغلی شي، دغه یو آپشن ضروري دی، بیا تاسو نه پیسې ګټلی شو. که ویډیو مو خوښه شوې ملګرو، د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړو، ځانو ته اکاونټونه جوړ کړو. پردي ویډیوګانو نه تاسو باندې پیسې ګټلی شو. دې کې خپله کټګري وي، 10,000 فالوور، 1,00,000 واسطې مې دا کسې لیدلی شي، دا کله پوره شي تاسو اکاونټ په بیا منوټای شي. دغه قسم ویډیوګانې زه همیشه جوړوم، که ما اکاونټ مو فالو نه وي کړی ځانو سره فالو کړو، د ملګرو سره شیر کړو، چېرته خوشحال اوسو، د لوی الله په امان.